که یو سړی را ولاړ سو چا ته ویل درواغ مه وایه درواغ مه وایه هغه ورته ویل درواغ خو دې د ویلو دپاره ته ولې وایه چې درواغ مه وایه یعنی درواغ خو دې د ویلو دپاره دروغ ویل حرام ناجایز ګناه کبیره څو ځایونو د الله رسول مستثنا کړي دي هغه ځان ته خبره ده دغه درواغ که یو سړی وایي دا د ویلو دپاره دي یا دکانداران وایي چې وروره بغیر د درواغو نه کېږي زه درواغ خامخا وایم علما فرمایي پر حرامو دي د حلال حکم وکړئ نو لهذا په دې خبره انسان د اسلام څخه وځي ایمان هم درڅخه ولاړی او که نکاح لرې کوروالا هم ورباندې طلاق سوله په ظاهره معمولي خبره ده یاره درواغ خو دې د ویلو دپاره بغیر د درواغو یو قدم نسو اخیستلی بغیر د درواغو هیڅ یو سودا نه جوړیږي دا زموږ په ښار کې دا خبره عامه ده که نه ده نو لهذا علما فرمایي که چا داسې خبره وکړله په دې خبره انسان له څه شی وځي له اسلامه وځي ټیک دی انسان دی دروغ یې وویل ګناه یې بلله ګناګاره بلل کیږي کافر نه بلل کیږي که چیرې ده دا ویلې چې درواغ خو دې د ویلو دپاره د درواغو بغیر چاره نشته درواغ ضروری دي درواغ خو وروره دا وزرونه دي موږ به در یو ځای سفر به کوو نو لهذا حرام دي حلال وبلل او دا قانون دي چې کله څوک حرام حلال وبولي دا انسان په دې خبره کافر کیږي عامه خبره هم درته وکړله بیا به تر دې له عامه خبره درته وکړم علما فرمایي که یو سړی را ولاړ سو چا سے پوښتنه وکړه ته مسلمان یې مؤمن یې هغه ورته ویل ان شاء الله زه مسلمان او مؤمن یم اوس دلته چې دا خبره ده وکړه چې زه مسلمان او مؤمن یم مسلمان دې ته وایي مؤمن دې ته وایي چې الله واحد لا شریک ذات دی محمد رسول الله د الله رسول بنده خاتم النبیین دی جنت حق دی جهنم حق دی دا غره کم پل سرات حق دی د قیامت ورځ حق ده حساب و کتاب حق دی تقدیر حق دی دا وسویل ان شاء الله الله واحد لا شریک ذات دی ان شاء الله پیغمبر علی السلام خاتم النبیین دی ان شاء الله جنت و جهنم چې دی اغستا ان شاء الله تقدیر چې دی اغستا وز دا ان شاء الله خلق د شک ته فروای ان شاء الله سبب ز پلانې کار وکم دا داو و دا څوک نه وای ان شاء الله پرون جمرات و ما د مخسل منځ وکړي دا خو یقیني خبره ده په دې کوهات شک نستا دا ان شاء الله د شک د فروای کیږي کته ول ان شاء الله ز مسلمان يم په دې خبره انسان د اسلام څخه وځي په دې خبره انسان له اسلام وځي ولې د الله په وحدانيت کې درته شک دی د محمد رسول الله پر رسالت کې درته شک دی د جنت و جهنم و د حشرگا په باره کې درته شک دی نو ځکه تا ان شاء الله ویل ها که یو سړی دا وایي چا پرستنه جنو وکړه ته مسلمان یې مؤمن یې د ول ان شاء الله دا ان شاء الله دا معنا و چې نه یم په خبر چې زه به پر داغه ایمان و اسلام مړ سم کیا کدا خبر او بیا سړی کافر کیږي نه او که وچ کلک دا وایي چې ان شاء الله الله واحد لا شریک ذات دی په دې انسان له ایمان وځي ولی تر نن ورځې به چا دا خبره نه کړي چې چا پښتنه جن کړي ته دا چا زوی یې دی ورته وایي ان شاء الله زه د پلانې زوی یم ولی ان شاء الله د شک لپاره دی او دلته د بابا یقین دی نو دا خبره ولی نه کوي چې ان شاء الله زه د پلانې زوی یم نو چې دلته د بابا په باره کې دا خبره سړی کولای نسی چې ان شاء الله کې ان شاء الله توره وای نو معلومه دا سو چې په دې کې بل خبره هم پرته ده د غشي د الله د وحدانيت سره ان شاء الله توره ته نسی ویلې ان شاء الله د دې د پاره دی چې زه پر روان نه يم خبر چې څه به پیښیږي یا تیر سو خبره ده زه نه يم په خبر چې د غشي د کنه ده چې تیر ورځ سو سو بل ورځ سو سو بل ورځ یار ان شاء الله دا به سوي زه نه يم په خبر دا پروا نه لري دا د شک د پاره دی د یقین د پاره دا خبره نه یقین به یقیني چې زه د پلانیا جساب زویم الله واحد لا شریک ذات دی محمد رسول الله د الله رسول او خاتم النبیین دی اڅه یو زره ان شاء الله بنه پکې وای ان شاء الله د شک د پاره لري او کچا شک پکې پیدا کړي په دې خبره انسان له اسلام وځي په اسلام کې د پاره گنجائش چې دی هغه پاتې جنہ